سرخط خبرها در برنامه امروز تلویزیون آشنای صدای امریکا. روزهای گذشته حوادث امنیتی در نقاط مختلف کشور صورت گرفته بود. عبدالله رئیس اجرایی افغانستان از سران وزارت‌های دفاع و داخله خواستار وضاحت راجع به ناامنی‌های اخیر در ولایات شمالی شد. نخستین سفر یک رئیس جمهور برحال ایالات متحده به اتیوپیا. رئیس جمهور اوباما در این سفرش بر چه نکاتی تاکید ورزید؟ و گزارشی از نتایج یک جشنواره پرهیجان ورزشی میان افغان‌های مقیم ایالات متحده در ایالت ویرجینیا. امید تا اخیر ما را همراهی کنید. به تلویزیون آشنای صدای امریکا خوش آمدید. سلام بر شما. احمد فاضل لامی هستم با برنامه امروز دوشنبه 5 اسد سال 1394 شمسی از شهر واشنگتن دی سی. در این برنامه خبری از معرفی قاضی القضات جدید افغانستان داریم، گزارش از خطرات پیوستن با داعش را برایتان تقدیم خواهیم کرد و صحبت ما را با یکی از کاربران برجسته و معروف شبکه‌های اجتماعی در افغانستان نیز فراموش نکنید. اما نخست از همه می‌پردازیم به یک واقعه تأسف‌بار در شمال افغانستان. گلوله‌باری در یک محفل عروسی در ولایت بغلان شب گذشته 21 کشته و چندین زخمی بر جا گذاشت. گلستان، قماندان امنیه ولسوالی دهسلای ولایت بغلان به اسوسییتد پرس گفت این واقعه پس از آن رخ داد که یک مقام ولایتی پلیس در این محفل عروسی ترور شد. قماندان امنیه ولسوالی دهسلا همچنان افزود که میان دو گروه درگیر در این واقعه از سالها بدین سو خصومت وجود داشت. به گفته او بعضی از افراد کشته شده اشتراک کنندگان محفل عروسی بودند. از سوی دیگر سلطان محمد عبادی سرپرست ولایت بغلان به صدای امریکا گفته است که درگیری میان دو فرمانده ممکن در ارتباط با رقصانیدن پسران یا به اصطلاح عام بچه‌بازی صورت گرفته باشد. به گفته آقای عبادی در محفل عروسی شب گذشته چندین پسر بچه می‌رقصیدند. جزئیات بیشتر در مورد ماجرای خونین دیشب در ولایت بغلان و همچنان معلومات راجع به نارامی‌های دیگر امنیتی در صفحات شمال افغانستان را از خبرنگار ما میرویس بیژن میشنویم که همین اکنون از طریق اسکایپ با ما در برنامه اند. آقای بیژن سلام بر شما. خب اول از واقعه بغلان شروع کنیم. تازه ترین اطلاعات شما در این مورد از چه قرار است؟ آیا افراد دخیل در این زد و خورد شناسایی و دستگیر شدند یا خیر؟ با سلام با شما و شنونده‌های عزیز بیننده‌های تلویزیون آشنای صدای امریکا. با توجه به اطلاعاتی که از ولایت بغلان در دست ما قرار گرفته، در ساحه دهسالای ولسوالی بغلان شماره افراد هستند که با استفاده از نفوذ دولتیشان دست به اعمال میزنند که قابل قبول مسئولان حکومتی نیست و گاهی هم مورد نقد قرار گرفته. تا هنوز پلیس از شناسایی افراد و کسایی که درگیری بودند در این ساحه جزئیات نداده، ولی اطلاعات را که از آدرس مردم در این منطقه به ما رسیده، این مردم به خاطر رقصانیدن یک پسر که گویا مربوط به یکی از فرماندهان پلیس بوده درگیری کردند و منجر به کشتن چند نفر شده. بله، خب از اوضاع امنیتی در ولایت بدخشان چه معلومات تازه‌ای در اختیار دارین؟ خصوصا تازه ترین انکشافات در ولسوالی وردوج از چه قرار است؟ تا هنوز مقامات پلیس از ولایت بدخشان اطلاعات تازه‌ای در اختیار ما قرار نداده. فقط اطلاعاتی هست که تا هنوز گویا بر رسانه‌ها درز نکرده و نمیخواین در این باره جزئیات بدن. بله، خب گزارش‌ها کیست که در ولسوالی کوهستانات ولایت سرپل هم جنگ‌های جریان دارد در این مورد و همچنان اوضاع امنیتی ولایت فاریاب چه اطلاعاتی در دست دارین؟ در ولایت سرپل در ولسوالی در روستای قلعه شهر ولسوالی کوهستانات سرپل یک فرمانده پلیس با چند نیروهایش گفته میشه بر اساس اطلاعات مسئولین امنیتی
فکر میکنم که ارتباط ما با خبرنگار ما میرایس بیژن با مشکلات تکنیکی روبرو شد. خب گزارش از ایشان گرفتیم که سپاسگزار هستیم از ایشان. با برنامه ادامه میدهیم. عبدالله رئیس اجرایی افغانستان از سران نهادهای امنیتی درباره رویدادهای اخیر در ولایت مختلف افغانستان وضاحت خواسته است. آقای عبدالله امروز در نشست کابینه گفت که در چند روز اخیر رویدادهای زیادی در ولایت‌های مختلف به وقوع پیوسته که در این مورد وزیر امور داخله و سرپرست وزارت دفاع ملی نتیجه بررسی‌هایشان را گزارش خواهند داد. رئیس اجرایی افغانستان میگوید که در روزهای اخیر در برخی از ولایت‌ها رویدادهای جدی اتفاق افتاده و در حال حاضر نیز در بخش‌های مختلف افغانستان جنگ ادامه دارد. در روزهای گذشته هم حوادث امنیتی در نقاط مختلف کشور صورت گرفته بود. بعدتر وزیر صاحب دفاع و وزیر صاحب امور داخله اینا در مورد اوضاع امنیتی صحبت خود کردن به صورت مشخص در نقاطی که اوضاع حاد است. قابل یادآوری است که آقای عبدالله چندی قبل به منظور بررسی اوضاع به شماری از ولایت شمالی از جمله به ولسوالی 4 دره‌ای ولایت کندوز که تازه از دست طالبان آزاد شده بود نیز سفری انجام داد. محمد اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان امروز رئیس جدید ستر محکمه را رسما معرفی نمود. سید یوسف حلیم که چند پیش از ولسی جرگه به حیث عضو تازه شورای عالی ستر محکمه رأی اعتماد به دست آورده بود، بنابر فرمان رئیس جمهور غنی به عنوان رئیس ستر محکمه گماشته شد و امروز در ارگ ریاست جمهوری مراسم تحلیف به جا آورد. آقای غنی در این مراسم گفت نخستین وظیفه اش من حیث رئیس جمهور مراقبت از تطبیق قانون اساسی است و این وظیفه را بدون یک ستر محکمه با صلابت، با درایت و با هیبت که از اجرای قانون ناشی می شود به جا آوردن نمی تواند. رئیس جمهور غنی در مورد اصلاحات در قانون گفت ستر محکمه ما اصلاحات کردن اما راه دراز پیش روی داریم. معیار ما در کار ما اول رضایت خداوند جل شانه، اما دوم و به صورت اساسی خوشنودی مردم و باورمندیشان سر عدالت است. سید یوسف حلیم رئیس جدید ستر محکمه وعده سپرد که در برابر فساد قضایی و اداری صادقانه مبارزه خواهد کرد. باراک اوباما رئیس جمهور ایالات متحده امروز دوشنبه در ادیس آبابا پایتخت اتیوپیا با صدر اعظم و دیگر مقامات ارشد آن کشور ملاقات کرد و گفت افتخار می کند که نخستین رئیس جمهور ایالات متحده است که از اتیوپیا بازدید به عمل می آورد. آقای اوباما این سفرش را تأکید بر اهمیت روابط ایالات متحده با اتیوپیا و همچنان با تمام قاره افریقا خواند. باراک اوباما رئیس جمهور ایالات متحده در اولین سفر رسمی یک رئیس جمهور ایالات متحده به اتیوپیا امروز دوشنبه با رهبران آن کشور ملاقات کرد و روی موضوعات مربوط به حقوق بشر و امنیت منطقه و شمول بحران در کشور همسایه سودان جنوبی صحبت نمود. همکاری های امنیتی ما برمیگردد به مبارزه ما در برابر افراطگرایی خشونتبار. اتیوپیا مواجه تهدید جدی است و سهم آن در مأموریت اتحادیه افریقا در سومالیا مناطق تحت کنترل الشباب را کاهش بخشید. اما طوری که صدر اعظم به آن اشاره کرد، بمبگذاری روز گذشته در موگادیشو به ما یادآور آن است که گروه های تروریستی مانند الشباب چیزی جز مرگ و نابودی بار نمی آورند و برای متوقف ساختن آن ما باید کارهای بیشتری انجام دهیم. آقای اوباما در ادیس آبابا با هیلا مریم دسالن صدر اعظم اتیوپیا ملاقات نمود و انتظار می رود که تا ختم روز با رهبران افریقا روی اوضاع امنیتی در کشور سودان جنوبی نیز ملاقات کند. اتیوپیا همچنین یک شریک کلیدی ما است و ما به دنبال حل و فصل بحران جاری در جنوب سودان هستیم. کم بعد صدر اعظم و من با رهبران منطقه دیدار خواهیم کرد تا بتوانیم حکومت و مخالفان را در جنوب سودان تشویق به پایان دادن به خشونت و حرکت به سوی یک توافق صلح‌آمیز کنیم. باشندگان شهر آدیس آبابا پایتخت اتیوپیا شهرشان را برای اولین سفر رسمی رئیس جمهور ایالات متحده تزیین کرده بودند
ولی به این سفر رئیس جمهور ایالات متحده واکنش‌های متفاوتی داشتند. از اینکه وقت خود را گرفته و من حیث اولین رئیس جمهور ایالات متحده به شرق افریقا آمده است، ما او را واقعا دوست داریم و برایش احترام قائلیم. در این زمان ما از او می‌خواهیم که روی موضوعات معارف، صحت، اقتصاد، امور مالی غور کند تا از امریکایی‌ها برایمان کمک برسد. برخی از باشندگان نگران مطرح شدن موضوع همجنسگرایی طوری که رئیس جمهور اوباما به کینیا در آن تاکید ورزید بودند. میدانیم که فرهنگ ما ویژه است. زمانی که رئیس جمهور اوباما اینجا بیاید ما نمیخواهیم که از او در مورد همجنسگرایان صحبت شود. اگر او اینجا برای صحبت در مورد اقتصاد، مشاغل و موضوعات سیاسی میآید، ما او را درک میکنیم، ولی نمیخواهیم در مورد موضوعات همجنسگرایان بشنویم. مذهب ما قوی است و مردم ما این مسئله را قبول نخواهند کرد. انتظار می رود که ملاقات ختم روز دوشنبه آقای اوباما با رهبران منطقه روی جنگ در جریان در کشور سودان جنوبی باشد، در حالی که طرفین شامل در این جنگ به هشدارها و فشارها برای ختم آن توجه نکرده و در صورتی که تا زمان ضرب العجل تعیین شده در اواسط ماه آگوست این بی‌توجهی ادامه یابد، در این ملاقات روی احتمال اعمال تعزیرات غور خواهد شد. لینا روزبه، تلویزیون آشنای صدای امریکا، واشنگتن. صدر اعظم ترکیه میگوید نیروی زمینی را به سوریه نمیفرستد. این در حالی است که جت‌های جنگی ترکیه در چند روز پی هم مواضع گروه دولت اسلامی یا داعش را در سوریه هدف قرار داده و ایالات متحده نیز از توجه بیشتر انقره به تلاش‌های مبارزه علیه شورشیان گروه دولت اسلامی استقبال کرده است. با اساس روزنامه ترکی حریت، احمد داود اوغلو صدر اعظم ترکیه به عده از روزنامه‌های آن کشور گفته است که انقره نیروهای زمینی را برای مبارزه با داعش در سوریه اعزام نمی‌کند. مبارزه‌ای که به گفته داود اوغلو می‌تواند تغییر در توازن در منطقه باشد. ترکیه پس از موج از خشونت‌ها در مناطق کردنشین عراق و مناطق تحت کنترل شورشیان گروه دولت اسلامی در سوریه، حملات ضد دهشت افغانی فرامرزی را علیه داعش و شورشیان حزب کارگران کردستان یا PKK آغاز کرد. در همین حال قصر سفید روز یکشنبه از توجه بیشتر ترکیه به تلاش‌های مبارزه علیه شورشیان گروه دولت اسلامی استقبال کرد و PKK را یک نهاد دهشت افکن خواند. بن رادز، سخنگوی قصر سفید که با رئیس جمهور اوباما به کینیا سفر کرده است، در یک کنفرانس مطبوعاتی در نایروبی گفت: روشن است که ایالات متحده PKK را به حیث یک نهاد عمدتاً دهشت افکن می‌شناسد. بنابراین ترکیه حق آن را دارد اقدامات را علیه اهداف مرتبط به دهشت افکنی اتخاذ کند و ما از علاقمندی ترکیه در تسریع تلاش علیه داعش قدردانی می‌کنیم. آقای رودز افزود که ایالات متحده به تماسها با ترکیه ادامه می‌دهد و افزود که تلاش‌های بیشتر به صورت واضح در تضعیف حملات داعش کمک می‌کند. ترکیه نقش مهم را در این تلاش‌ها بازی کرده می‌تواند. در این زمان آن کشور با شرکای مختلف در ساحه کار خواهد کرد تا شورشیان داعش از آن مناطق رانده شوند. اظهارات سخنگوی قصر سفید به تعقیب یک هفته خشونت‌ها در ترکیه صورت گرفت که PKK و شورشیان داعش متهم به انجام آن خشونت‌ها می‌باشند، دو گروهی که به مثابه رقبای جدی یکدیگر پنداشته می‌شوند. نجیبه خلیل، تلویزیون آشنا، صدای امریکا. گروه دولت اسلامی یا داعش بیشتر جوانان را از طریق اینترنت استخدام می‌کند و مردان و زنانی که با این گروه می‌پیوندند با مصائب و خشونت‌های مرگبار روبرو می‌شوند. نماینده اداره ملل متحد در امور معضلات و بحران خشونت جنسی به دخترانی که در فکر پیوستن با داعشند هشدار می‌دهد که پیوستن با این گروه راهی به برگشت و بزرگترین اشتباه زندگی آنان خواهد بود. استخدام کنندگان گروه دولت اسلامی یا داعش از رسانه‌های اجتماعی برای استخدام زنان و مردان استفاده می‌کنند. آنها را تشویق می‌نمایند تا خانواده‌های خود را رها کنند و به اصطلاح با خلافت اسلامی در بخش‌هایی از سوریه و عراق ملحق شوند. اما بسیاری از جذب شدگان به زودی در می‌یابند که حقیقت این پیوستن آنطوری که تصور می‌کردند نیست. زینب هوا بنگورا، نماینده اداره سازمان ملل متحد در بخش رسیدگی به خشونت‌های جنسی در جنگ‌ها، می‌گوید:
پیوستن به داعش راه بی برگشت است. شما با آنجا می روید و می دانید که دیگر برگشتن نمی توانید. بنگورا می افزاید که این نکته به ویژه در قسمت زنان و دختران صدق می کند. او اضافه کرد حتی کسانی که آزادانه به داعش پیوسته‌اند مانند کسانی که از سوی این گروه دهشت افکن ربوده شده‌اند قربانی اند و نیاز به حمایت دارند. زینب بنگورا به تازگی از کمپ‌های پناهندگان در لبنان، ترکیه و اردن دیدن کرده. زمانی که من برگشتم چنان دل شکسته بودم که صرف با گریه به خواب می رفتم. اجتماع ایزدیان به طور اخص مورد ظلم قرار گرفته است. گزارش تازه سازمان ملل متحد نشان می‌دهد که به تعداد 3500 ایزدی در اسارت باقی مانده‌اند که از آنها سوء استفاده جسمی و جنسی صورت می‌گیرد. من خانم را ملاقات کردم که با 14 دختر دستگیر شده بود و به این 14 دختر زهر برای خودکشی داده بود. او می‌افزاید که شمار دیگری از دختران به قصد خودکشی با چادرهای خود را حلق‌آویز کردند. برخی ها بند دست خود را بریدند و تعداد هم مکرراً خرید و فروش شده و بعضی با یک قوطی سیگرت تعویض شدند. بنگورا می‌افزاید بسیاری از دختران جوان فقط می‌خواهند دوباره به مکتب بازگردند. او با آنها می‌گوید که بهترین انتقام از گروه دولت اسلامی بازگشت آنها به مکتب خواهد بود تا در زندگی موفقیت حاصل کنند. لیلا حبیب عظیمی، تلویزیون آشنا صدای آمریکا، واشنگتن. افراد مسلح بر یک مأموریت پلیس نزدیک سرحد پاکستان در ایالت پنجاب هند حمله کرده و حداقل 6 تن را کشتند. مقامات میگویند که افراد مسلح امروز دوشنبه قبل از تهاجم بر مأموریت پلیس در شهرک گورداسپور نخست بر یک پارکینگ بس حمله ور شدند. بر اساس گزارش‌های متعدد خبری حداقل 2 تن از قربانیان افراد غیر نظامی بودند. گزارش‌های نشر شده در هند همچنان حاکی است که پلیس 5 بم جاگذاری شده در خطوط راه آهن در ساحه را نیز کشف کردند. راجنات سنگ وزیر داخلی هند به گزارشگران گفت او دستور داده است که در واکنش به این واقعه تدابیر امنیتی در امتداد مرز پاکستان تشدید یابد. نخستین هفته ماه اسد امسال از سوی دفتر حمایت کننده رسانه‌های آزاد افغانستان یا نی به نام هفته رسانه‌های اجتماعی نامگذاری شده و شعار تجلیل از این هفته این است که اختلاف نظریات در رسانه‌های اجتماعی به معنای دشمنی نیست. رسانه‌های اجتماعی همچون فیسبوک، توییتر و غیره تا چه حد در زندگی مردم افغانستان نقش داشته و فواید آن چیست؟ و برنامه امروز یکی از کاربران برجسته رسانه‌های اجتماعی در افغانستان را دعوت کردیم که ایشان دکتر احمد فهیم توخی اند و استودیوی کابل با ما در تماسند. آقای توخی سلام بر شما، خوش آمدین. خب شما با داشتن بیش از 340,000 علاقمند در صفحه‌تان یکی از معروف ترین کاربران فیسبوک در افغانستان هستین. چی شد که چنین به رسانه‌های اجتماعی رو بیارین و چه وقت صفحه‌تان را باز کردین؟ با عرض سلام و خسته نباشید خدمت شما و همه بیننده‌های عزیز. ما حدود 1 سال و 9 ماه میشه که در شبکه اجتماعی رو آوردیم و دلیل عمده از این که به شبکه اجتماعی رو آوردیم همین بوده که بتانم آواز خدا، آواز ملت درج دیده افغانستان به گوش همگان برسانم و مشکلات و برخی مسائل مربوط افغانستان با همدیگه به اشتراک بگذارم و بالاخره بتانم به گوش مقامات مسئولش هم برسانم. خب آیا فکر میکردین که روزی صدها هزار نفر علاقمند در فیسبوک داشته باشین و چطور تانستین که توجه چنین تعداد زیادی از مخاطبین را جلب بکنین؟ میشه که برای ما هم یاد بتین به خاطر که علاقمندان صفحه من و مراتب از خودت کرده کمتر است. خب از اول هم خوشبین به این بودم که روز برسه که بتانم که تعداد دوستای زیاد را در شبکه‌های اجتماعی با خود داشته باشم و یک حلقه بسیار زیاد مستحکم از دوستا را در شبکه اجتماعی گرد خود جمع بکنم و تا ای که بتانیم که با اشتراک و حضور دوستای بیشتر بتانیم آواز خود بلندتر و بلندتر بسازیم تا ای که بهتر و خوبتر شنیده شود و به گوش مسئولین و مقاماتش برسه. البته من فکر میکنم یکی از دلایل که دوستای بیشتر در شبکه اجتماعی گرد صفحه مجمع است همین شاید باشه که مسائل و مشکلات افغانستان بسیار زیاد واضح و بدون کدام هراس و بسیار زیاد واضح و همونطور آشکار یادآوری میکنم و همین مشکلات با
طرح‌ها و پیشنهادایش به گوش مقامات و مسئولین هم میرسانیم. یک چیز را اگر بر ما بگوین که چقدر وقت خود را صرف فیسبوک میکنین؟ آیا بر بخش دیگری از زندگیتان مثلا بر درسایتان کدام تاثیر گذاشته یا خیر؟ خب من اونقدر وقت زیاد را صرف فیسبوک نمیکنم، شاید برخلاف برخی برداشت ها که گویا شاید بیشتر وقت صرف فیسبوک شد، ولی یکی از گزینه‌های بسیار خوبه که فیسبوک در اختیار من قرار داده امی است که میتونم نوشتای خود برای ساعت بعد برنامه ریزی بکنم و نوشتا به شکل اتومات نشر شود. به این حساب من بیشتر کوشش میکنم هر شب یک ساعت یا دمی حدود وقت خود صرف ازی بکنم و چند نوشته را بر روز بعدی برنامه ریزی بکنم. به این شکل میتونم که نوشتای خود به گوش همگان برسانم. البته برای دیگه بخشای زندگی من تاثیر بسیار زیاد خاص نداشته. خوب است یک به اصطلاح هم وقتگیر بر من نبوده. ترک یا چالتان گفتین یاد گرفته پیش از پیش یک پست آماده میکنین برای روز بعدی. بله خب بله. آیا تا حال شده که یک مطلب و یا عکس و ویدیوی پست کرده باشین و باعث یک تغییر بزرگ و یا منجر به تاثیر عمیق در جامعه شده باشه؟ میشه که یک مثالش را ارائه بکنین یا کدام کمپاین را برای انداخته باشین؟ خوشبختانه در اتحادی که ما در شبکه‌های اجتماعی با هم داریم، ما یک سلسله کمپاین ها را ترتیب کردیم که در این کمپاین ها با یک اتحاد و همبستگی به شکل گروهی برخی مسائل بایش اشاره میکنیم، دوستا را بر برخی کارها تشویق ترغیب میکنیم، برخی مسائل آگاهی دهی میکنیم. این به شکل گروهی چون میباشه تاثیر بهتر داره که میشه ما به شکل نمونه از چند کمپاین را اندازی کردیم یادآوری بکنم که یکی از این کمپاین مبارزه با تعصب بود که دوستا و هموطنای ما پیام‌های وطن دوستی، هموطن دوستی، همدیگر پذیری و نفرت و انزجار از تعصب و تفرقه و نابرابری و بی‌عدالتی داشتند. من احساس میکنم یکی از کمپاین‌های بسیار زیاد موفق ما همین کمپاین بود. یک کمپاین دیگه که بعد از این داشتیم کمپاین مبارزه با سیگرت و دخانیات و قیلون بود که ما در سلسله از این کمپاین برخی از اضرار و عواقب سیگرت و قلیون و سایر دخانیات در صفحه اجتماعی با دوستا نشر میکردیم که باز دوستای دیگه هم از اونجا پسی دوباره بازپخش میکردن که در نتیجه از این من شاید ده ها و صدها پیام را دریافت کردم که دوستا میگفتن خب من از اضرار قلیون به اصطلاح آگاهی نداشتم، حالی که شما اینا نوشتین، حالی که وقت درک کردم دیگه به این چیزا دست نمیزدم. کمپاین جالب یادآور شدید. از کمپاین ایدتان کمی صحبت بکنین. ما در ماه مبارک رمضان یک کمپاین را به نام کمپاین افطار را اندازی کردیم که دیگه از هموطنان خود خواهش کردیم که با استفاده از ماه مبارک رمضان، با استفاده از فضیلت‌های کمک در ماه مبارک رمضان به هموطنان دیگه ما کمک بکنند و از ثواب از این بهره مند شوند و در عین حال سفره هموطنان ما را در ماه مبارک رمضان رنگین تر بسازد که در این کمپاین خود هر هفته ما به روز جمعه یک مقدار کمک را با دوستا یک جای میشتیم، یک مقدار کمک را به هموطنان میرساندیم. بالاخره در هفته آخرش که هفته عید بود ما یک مقدار مواد خوراکه، یک مقدار کیک و کلچه و مواد عیدی را برای دوستا و هموطنان خود ترتیب دادیم و برای دوستای کوچک ما که در سرک ها مصروف کار بودند و مصروف موتر شستن این کارا بودند با اونا رفتیم ایدی کردیم و تحفه ایدیشان برشان لباس عید گرفتیم. واقعا این فعالیت‌هایتان سودمند بوده. تشکر از شما دکتر صاحب احمد فهیم توخی و از بیننده‌های عزیز می‌خوایم که باز هم صفحه شما را اگر نپسندیده به صفحه شما مراجعه کنه و او را بپسنده. تشکر از تشریف آوریدتان. پرسش امروز ما در صفحه فیسبوک تلویزیون آشنایی صدای آمریکا در مورد نحوه استفاده از رسانه‌های اجتماعی بود و در افغانستان البته و پرسیده بودیم که به نظر شما بزرگترین فایده استفاده از شبکه‌های اجتماعی چیست و مردم تا چه اندازه از آن به طور مؤثر البته استفاده می‌کنند. سمیم مرادی از فاریاب نوشته که رسانه‌ها واقعا تاثیر زیاد بر زندگی مردم دارد و به دو جهت تقسیم شده‌اند: حقیقت رسانی و بی‌طرفی و افراط‌گرایی برای اغتشاش اذهان مردم. محبوب الله مصدق از طالقان نوشته
با گذشت هر روز مخصوصا در شهرها و در میان جوانان روشنفکر فرهنگ استفاده از رسانه‌های اجتماعی فیسبوک و توییتر در حال نهادینه شدن است و باید یادآور شویم که تلویزیون آشنای صدای آمریکا نیز در صفحه فیسبوک خود که ده‌ها هزار علاقه‌مند دارد همه روزه خبرهای موثق و مطالب جالب را به نشر می‌سپارد و شما می‌توانید که با پسندیدن این صفحه هم نظریات خود را در مورد مسائل روز با ما و سایر کاربران در این صفحه شریک بسازید که آدرس آن است facebook.com/voa TV آشنا. و حال هم فشرده ای از خبرهای جالب و دیدنی جهان. فیلیپین شهر در فیلیپین میزبان عظیمترین صنف رقص زومبا در جهان بود. حدود 13,000 رقاص پر انرژی جاده های شهر ماندلویونگ را پر ساخته بود و ریکورد جدید را در کتاب گینس قائم کرد. راهنمایان رقص در سراسر جمعیت رقاصان پراگنده بودند و آنان را تشویق می‌کردند تا برای 30 دقیقه به حرکات امنوا بپردازند. این رقاصان فیلیپینی با چنین نمایش ریکورد قبلی بزرگترین صنف رقص زومبا به اشتراک بیش از 4,000 رقاص را شکستند. چین رقابت دوش اسب‌ها در یک منطقه خودمختار یوغور چین توجه تعداد زیاد مردم منطقه و سیاحین را جلب کرد. مردم این محل در تربیت و نگهداشت اسب‌ها مهارت زیاد دارند و طی رقابت سالانه مهارت‌های خود را در تربیت اسب‌ها به نمایش می‌گذارند. این منطقه یکی از جاهایی است که در پرورش اسب‌ها شهرت جهانی دارد. روسیه کشاورزان طی جشنواره خیار یا بادرنگ از روزی به نام خیار در یک روستای روسیه در سرحد اوکراین تجلیل به عمل آوردند. در این جشنواره نمایشات رقص و آوازخوانی روستایی های آماتور نیز مورد توجه تعداد زیاد قرار گرفته بود. روستایی ها حدود 100 نوع ترشی خیار را به نمایش گذاشتند و طرز تهیه آن را نیز توضیح می‌دادند. اشتراک کننده ها در مورد تهیه آن می‌خواستند آگاهی حاصل کنند. بلاروس باشنده های یک منطقه کوچک مینسک روسیه در روی جاده ها سنن قدیمی رقص و آوازخوانی را با جهش از روی آتش که قدرتشان را نشان میداد به نمایش گذاشتند. این جشنواره فرهنگی در اخیر فصلهای بهار و تابستان برگزار می‌گردد. در این مراسم جوره های جوان محافل عروسی خود را نیز برگزار می‌کنند و با جهش از روی آتش قوت و پایداری محبت خود را برملا می‌سازند. هجدهمین جشنواره ورزشی افغان‌ها در ایالات متحده یکشنبه شب با قهرمانی تیم منتخب فوتبال ایالت ویرجینیا و تیم بسکتبال آریانای همین ایالت پایان یافت. این رقابت‌ها که 3 روز ادامه داشت نه تنها میزبان تیم‌های مختلف فوتبال و بسکتبال از کانادا و ایالت‌های مختلف آمریکا بود که پای بازیکنان مقیم در اروپا و خانواده‌های افغان در ایالات متحده مثل در ایالات دیگر البته مثل نیویورک، نیوجرسی، مریلند، کالیفرنیا، ویرجینیا و حومه واشنگتن دی سی را نیز به ویرجینیا کشانید. احمد شکیب بازیکن تیم ملی بسکتبال افغانستان به خاطر اشتراک در این رقابت‌ها به ویرجینیا آمده بود و گفت که چهره‌های جوان در این 3 روز به میدان رفتند که می‌توان از آنان در تیم ملی استفاده کرد. ما فکر میکنم اگر امکانات ما برای بچه‌هایی که در هر جای باشه برشان بدیم و خصوصا بر استعدادهای افغانی که اینا او را به حساب ثبوت کردن، ثابت ساختن که افغان‌ها هم میتونن، فقط اونا برای امکانات ضرورت دارن. ما فکر میکنم اینا لولی که فعلا هستن بسیار به درد ما میخورن، بسیار بازیکن‌های خوب هستن برای از اینکه ما از اینا بیاموزیم. ما میتونم بگم که اینا میال به سطح بچهای امریکایی بازی میکنن. از این بچه‌ها اگر ما بتونیم با جمعی از بچهای از افغانستان که چهره‌های خوب هستن یک جای بسازیم، ان شاءالله بسیار نتیجه خوب برای افغانستان کسب میکنیم. البته تیم فوتبال پریمیر کالیفرنیا و بسکتبال آریانا از نیویورک مقام‌های دوم را کسب کردند.
آرش عاطفی بازیکن تیم ملی فوتبال افغانستان و کاپیتان تیم فوتبال افغان پرمیر کالیفرنیا میگوید که در چند سال اخیر که در این رقابت‌ها شرکت کرده است شاهد رشد سطح فوتبال در میان افغان‌های ساکن در ایالات متحده بوده است. 4 هفته بعد مسابقه دوستانه داریم ضد تایلند که در تایلند گرفته میشه و او مسابقه آمادگی است برای مسابقه جام جهانی کوالیفیکیشن ضد ژاپن. ما تلاش خود میکنیم، کوشش خود میکنیم که یک نتیجه خوب بگیریم. آمادگی خود گرفتیم و دعای مردم میخوایم که بخیر ان شاء الله موفق شویم. هدف از برگزاری این رقابت‌ها هر سال برگزار می‌شود به گفته مسئولین فدراسیون ورزشی افغان‌ها در ویرجینیا، رشد و تقویت ورزش در میان افغان‌های ساکن در ایالات متحده و شناسایی چهره‌های برتر و جوان برای تیم‌های ملی افغانستان عنوان شده است. این بود آشنایی امروز ما در بخش اداری تلویزیون آشنای صدای آمریکا. خدا نگهدار. د آشنا تلویزیون د خبرونه په دوام کې در روزهای گذشته حوادث امنیتی در نقاط مختلف کشور صورت گرفته بود. د افغانستان د حکومت اجرایی رئیس د دفاع او کورنیو چارو د وزارتونو نه د هیواد د ناامنۍ وضاحت غواړي. جمهور رئیس اوباما لومړنی برحال جمهور رئیس دی چې د بشري حقوقو د ایجنډا سره ایتوپیا ته سفر کوي. او د افغان سپورتي ټورنمنټ کې په متحده ایالاتو کې میشت افغان ورزشکارانو د فوتبال مسابقې پای ته رسولي، خو د افغانستان ملي ټیم ته ګټه څه ده؟ د خبرونې سره اوسئ. سلام درنو لیدونکو، تاسو د امریکا غږ آشنا ټلویزیون د نړۍ مهم خبرونه او راپورونه ګورئ او اورئ. ترڅنګ د افغانستان د وروستیو حالاتو په اړه هم ارزونې لرو. هیله ده چې د خبرونې تر پایه پورې د آشنا ټلویزیون سره اوسئ. چارواکي وایي تېره شپه د بغلان په ولایت کې په یو واده کې د یوې نښتې په ترڅ کې 21 تنه وژل شوي دي. د بغلان والي سلطان محمد عبادي وایي د دغه ولایت د دې سلا په ولسوالۍ کې تېره شپه د واده په مراسمو کې د دوو پخوانیو قومندانانو ترمنځ په نښته کې 21 تنه ووژل شو او 9 تنه نور ټپیان شوي دي. د امنیه قومندان ګلستان قاسمي امریکا غږ ته ویل چې دغه قومندانانو په خپلو منځونو کې پخواني اختلافات لرل او جګړه وروسته د هغه نه پیل شوه چې د ولایتي پولیسو د یوه چارواکي خپلوان په واده کې ووژل شو. په جګړه کې 20 تنه ځای په ځای وژل شوي دي. امنیه قومندان ویل د 10 تنو زخمیانو د جملې نه هم 1 تن وروسته ساه ورکړله. دغه واده ته تقریبا 400 کسان راغلي وو. درنو لیدونکو، بل راپور کې د سرپل ولایت نه رسېدلی دی چې وایي یو پخوانی جهادي قومندان د ګڼ شمېر وسلوالو سره طالبانو ته ورغلی دی. خبر کې ویل شوي دي چې د کوهستانات ولسوالۍ پخوانی قومندان حسن ارباب د خپلو وسلوالو پلویانو سره د طالبانو ملګری شوی دی. د سرپل په امنیتي وضعیت باندې د دې پیښې او عمومي امنیت په اړه به د یاد ولایت د امنیې قومندان جنرال آصف جبارخیل صاحب نه د سکایپ د لارې نه معلومات واخلو چې خدای دې کې زموږ غږ واوري. قومندان صاحب، تاسو زموږ غږ اورئ انشاءالله په خپرونه کې یاست؟ بله زه اورم او تشکر. مننه. پوښتنه مې دا کوله قومندان صاحب، مننه چې زموږ بلنه دې منلې. د قومندان حسن ارباب څوک او ستاسو د وسلوالو مخالفینو سره د هغه یو ځای کېدل د سرپل امنیت ته څومره تهدید پیښولی شي؟ تشکر، مننه محترم آشنا صاحب، تاسو ته، ستاسو همکارانو ته او ستاسو د تلویزیون نه ټول لیدونکو او دوستانو ته احترامونه وړاندې کوم. دغه پرون د 2 بجو نه وروسته د کوهستاناتو په ولسوالۍ کې دغه ارباب حسن چې یو د پولیسو د محلي پولیسو د سرګروپانو د جملې نه و، هغه د مخالفینو سره یو ځای شوی ده او د غوښته چې په ولسوالۍ باندې هجوم راوړي، مګر متاسفانه وروسته د دغه قلعه شهر نه وروسته د محلي پولیسو د مقاومت سره مخامخ شوی ده. د دوی یو نفر قومندان په نوم د حاجي عبدالوهاب او 2 د دوی هغه همکاران وژل شوي چې لا تر اوسه مړي هم پراته دي. زموږ مقاومت روان ده او هوایي هغه هم کومک هلته ورغلی ده او تر اوسه پورې جګړه دوام لري. او یو لنډه پوښتنه کوم، هوایي قطعه تاسو کومک یاد کو، هوایي کومک د چا نه ورته رسېدلی دی؟ هوایي کومک موږ قطعاتو ته د هغه خپله د قلوردو د شاهین نه چې کوم هوایي هغه موږ لرو
کومکونه لرو هوایي طیارې ورغلي وو او هغوی تر اور لاندې نیولی وو چې دا ډېر زیات مؤثر تمام شوی. صحیح، بیرته راځم اصلي موضوع ته. آیا تاسو یې په علت باندې پوهیږئ چې ولې د حسن ارباب په شان پخواني جهادي قمندانان د نظام سره مخالفت پیلوي؟ اصلا دلته دوه مسلې دي. یوه مسئله دا ده چې دغه ارباب سر د یو بل سرګروپ سره چې هغه شیر محمد نومیږي او د قلاشار اوسېدونکي دي، دوی په خپل مابین کې یو ذات البیني اختلافات درلود چې د دغې اختلافاتو په نتیجه کې چې او د مخالفینو د ارتباط او تماسونو په اساس چې د حسن سره یې نیولی و هغه د هغې سره یو ځای شوی ده او د هغې دونه کسان هم زیات نه دي، تقریبا د 10 کسو په شاوخوا دغه محلي پولیس ورسره و، د خپله د محلي پولیسو یو سرګروپ. بله جنرال صاحب، یو په مجموع کې دا د ملي پولیسو د محلي پولیسو او د ملي اردو د ځواکونو ترمنځ هماهنګي څنګه ده، څنګه دغه عملیات کوردینه کوئ او تاسو په مجموع کې د سرپل د عامه نظم او امنیت دپاره څونه تیار یاستئ او څه ډول کومک ته اړتیا لرئ؟ تشکر، مننه. فعلا د سرپل په ولایت کې بیخي ډاډمن امنیت موجود لري. په ډېر آزادانه توګه هم دا اوس د په 10 کیلومتري کې د بلغلي په یو منطقه کې چې هغه اصلا کوهستاناتو ته د لارې په پرانیستلو کې موږ مصروف یو چې لاره باید د ځمکې د لاره خلاص شي، چون دا د پخوا نه د څو میاشتو مخکې نه وروسته دا لاره د هغې وخت نه لا تر اوسه پورې بند پاتې شوی ده او موږ غواړو چې دا لاره خلاص کړو. موږ دلته امني پولیس، امنیت دولتي او محلي پولیس حتی د خلکو سره یو هماهنګي لرو او په ډېر ښه هماهنګي کې موږ مخ په وړاندې ځو. امید خدای ته ده چې دا لاره موږ خوشي کړو، کوهستانات ته موږ د ځمکې د لارې هلته ورشو. نور د سرپل په ټول نقاطو کې په ولسوالۍ کې په مرکز کې یو ډاډمن امنیت موجود لري، هغه ټولو ته معلوم ده او ټول دې نه خبر ده ویني. ستاسو غږ ټول د اشنا ټلویزیون لیدونکي اوري او تاسې ګوري. آیا په سرپل ولایت کې داسې سیمه شته ده چې امنیت ستاسو په واک کې نه اوسي؟ بله، دغه منطقه چې اوس د دغې لغمانۍ او منطقه ده چې د دې نه اخواته تر کوهستاناتو پورې تر یو منطقې پورې دغه منطقه چون لاره مسدود ده، طبعا هغه کلي زموږ تر تصرف لاندې نشته. نور ټول مناطق که د سیاد ولسوالي ده، که د مقله ولسوالي ده، که د سنچارک ده، که د بلخاب ده، دغه ټول ولسوالیګانو کې موږ رفت آمد لرو. زموږ مامورین، زموږ ټول افراد په عادي موټرو کې تګ راتګ کوي او هېڅ داسې د تشویش وړ کومه خبره نشته. جنرال صاحب، تاسې په اولو خبرو کې یاده کړله چې قمندان حسن ارباب د محلي پولیسو قمندانو، آیا داسې تشویش ملي پولیسو سره یا د ولایت د مقام سره شته دی چې نور پولیسو محلي پولیسو قمندانان هم ستاسو نه لاړ نشي او د مخالفینو سره هم یو ځای نشي؟ دې کې اوس تر اوسه نشم ویلی چې په 100% دشمن هم فعالیت کوي، دشمن هم سوړ جنګ آغاز کړی ده او د جنګ په نتیجه کې غواړي چې یو تعداد کسان ځان سره یو ځای کړي. مګر هغه خلک چې په وطن مین دي او هغه خلک چې واقعا د خلکو سره تعهد کړی ده، وفادار ده د وطن او د خاورې د دین او د اسلام سره، هېڅکله د دې خلکو سره به یو ځای نشي او نه یو ځای کېږي. داسې معلومات تاسو سره شته دی چې په سرپل ولایت کې د طالبانو نه په غیر نور به څوک چې هلته د دولت په خلاف جنګیږي ستاسو په وړاندې؟ تر اوسه پورې خو داسې څوک نشته. ټول قومونه او ملیتونه دلته 6 قومونه او ملیتونه دي چې ټول د وطن سره او د دولت سره یو ځای ده. لکه چې پرون نوړ مورد تاسو ودلي او پروګرام کې چې ټول خپل پشتیباني اعلان کړی ده. امارالو په دې کې چې دښمن هم بیا فعالیت کوي او تر اوسه پورې موږ مشخص داسې نشو ویلی چې زموږ په مقابل کې به څوک ودرېږي یا به ناوړه عمل وکړي. مګر بعضې کسان شته غیر مسؤل کسان شته او که موقع ورته مساعد چې شاید دا کسان هم په غیر بې امنۍ مسایلو کې دغه خلکو سره همکار شي. مګر تر اوسه پورې مشخص نشته او موږ غواړو چې خلک د وحدت په فضا کې سره را یو ځای کړو او ټول قومونه سره یو ځای د
وطن په امنیت کې برخه واخلي او برخه اخیسته. د سرپل ولایت امنیه قومندان جنرال آصف جبارخیل صاحب کورم ودان چې دا تازه معلومات هم د خپل ولایت او د خپلو مسؤلیتونو په اړه او د امنیتي پیښو په اړه هم د آشنا ټلویزیون لیدونکو سره شریک کړل. کورم ودان. تشکر آشنا. مننه. درنو لیدونکو، د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه موږ ستاسو نظر غوښتی دی چې په افغانستان کې د لرې پرتو امنیتي پوستو د ملاتړ لپاره حکومت څه ډول تدابیر ونیسي چې د سقوط نه بچي. یو شمېر دوستانو د اکمالاتو په وخت لیږلو او دوامدار ارتباط لرلو تاکید کړی دی، خو یو شمېر نورو لکه فاطمې میوندي لیکلي دي چې لنډه لاره دا ده چې طالبانو ته ښه په خوشحالۍ تسلیم شي، لکه د وردوج عسکر هم به دوی په امن وي او هم به د ډیرو تکلیفونو خلاص شي. د آشنا ټلویزیون بل مینوال به نصرت الله پښتون دی. د غزني نه په خپل پیغام کې لیکلي وی غوره به دا وي چې کله حکومت راپور ترلاسه کوي چې چیرته جګړه روانه ده یا طالبان د جګړې پلان لري، نو حکومت باید سمدلاسه اقدام وکړي. مننه دوستانو چې د آشنا ټلویزیون سره مو د امنیتي مسایلو اړوند خپل نظرونه څرګند کړل. هیله ده چې همداشان د نورو مسایلو په اړه هم د امریکا غږ سره خپل نظرونه تل د نورو سره شریک د لارې نه البته نورو دوستانو سره شریک او د آشنا ټلویزیون د فیسبوک دا پاڼه چې د ټلویزیون په پرده یې ګورئ در سره یې خوښه کوئ او نورو ملګرو سره هم شریکه کوئ. د افغانستان د حکومت اجرایه رئیس عبدالله د امنیتي ارګانونو د مشرانو نه په مختلفو ولایتونو کې د وروستیو ناامنیو په اړه د وضاحت غوښتنه کړې ده. اجرایه رئیس عبدالله نن د کابینې په غونډه کې ویل چې په تیرو څو ورځو کې په مختلفو ولایتونو کې داسې امنیتي پیښې شوي دي چې د هغو په اړه یې د کورنیو چارو د وزیر او د ملي دفاع وزارت د سرپرست وزیر نه د وضاحت غوښتنه وکړله. اجرایه رئیس وایي اوس مهال هم د افغانستان په مختلفو سیمو کې جګړه روانه ده. اجرایه رئیس په تیرو څو اونیو کې د کندوز ولایت د چاردرې ولسوالۍ په شمول څو مهمو ولایتونو ته سفر هم کړی و. در روزهای گذشته هم حوادث امنیتی په تیرو څو ورځو کې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې امنیتي پیښې شوې دي چې وروسته به د کورنیو او دفاع وزیران پرې بحث وکړي چې په مشخصه توګه د هغو سیمو په هکله چې وضعیت پکې جدي دی. په بل اړخ کې د افغانستان د سولې عالي شوراوي کچېرې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو په دوهم دور کې د ژمنې سره سم پر اوربند موافقه ونه شي، نو د سولې مذاکرات به د باور وړ نه اوسي. او جمهور رئیس محمد اشرف غني نن د سترې محکمې رئیس په رسمي توګه معرفي کو. سید یوسف حلیم چې څو موده مخکې د ولسي جرګې نه د سترې محکمې د عالي شورا د غړي په حیث د اعتماد رایه ترلاسه کړې وه، د جمهور رئیس غني د فرمان پر اساس د سترې محکمې د رئیس په توګه تعیین او نن یې په ارګ کې د لوړې مراسم په ځای کړل. جمهور رئیس په دې غونډه کې ویل چې د لومړنۍ دنده د اساسي قانون د تطبیق د بهیر څارنه او نظارت دی. ښاغلی غني وایي دا ډول دنده د یوې باصلاحیته سترې محکمې نه پرته په ځای کولی نه شي. جمهور رئیس غني د قانون په چوکاټ کې د سترې محکمې د خوا نه د هر ډول اصلاحاتو د رامنځته کولو د ملاتړ ژمنه هم وکړه. ما ژمنه تاسو سره داده زه لکه چې مې همیشه ویلي دي هغه ورځ به زه جشن ونیسم چې تاسې ما یو فرمان د اساسي قانون په اساس باندې رد کړي. او د سترې محکمې نوي رئیس سید یوسف حلیم ژمنه وکړه چې د قضایي او اداري فساد په وړاندې به صادقانه مبارزه وکړي. د آشنا ټلویزیون نه مهم خبرونه ګورئ واورئ. د هند په شمالي ایالت پنجاب کې چې د پاکستان سره سرحدي پوله لري وسلوالو په ډزو کې 6 تنه زخمیان کړي دي. چارواکي وایي په درنو وسلو مجهزو وسلوالو تر دې مخکې چې د ګورداسپور ښار د پولیسو په ماموریت حمله وکړي نن دوشنبه د بس په یو تمځای باندې برید وکړ. خبري ریپورټونه وایي چې په وژل شوو کې 2 تنه ملکیان. ریپورټونه دا هم زیاتوي چې پولیسو د سیمې د اورګاډي په پټلیو کې 15 بمونه پیدا کړي دي. د هند کورنۍ چارو وزیر خبریالانو ته ویلي چې د همدې پیښې په وجه امر کړی دی چې د پاکستان سره په سرحدي سیمو کې امنیتي تدابیر زیات کړي. تر اوسه څه نه دي ویل شوي چې د نن دوشنبې برید مسؤلان به څوک وو، خو ځینې خپاره شوي راپورونه وایي چې کیدای شي وسلوال برید کوونکي د هند تر کنټرول لاندې کشمیر نه د پنجاب ایالت ته ننوتي اوسي. او جمهور رئیس باراک اوباما به نن دوشنبه د افریقا د لوی وچې ځواکمن هیواد ایتوپیا د مشرانو سره په خبرو تیره کړي. جمهور رئیس اوباما د متحده ایالاتو لومړنی برحال جمهور رئیس دی چې دغه هیواد ته یې سفر کړی دی. په خبرو کې په سیمه کې د ترګرۍ پر تازه بریدونو، بشري حقوقو او پرمختګ په څیر مسایل شامل وو.
جمهور رئیس اوباما به د خپل ایتوپیایي سیال سره د لیدنې پر مهال په ډیرو مسایلو باندې خبرې وکړي. په ګاونډي هیواد سومالیا کې د تروریستي برید نه وروسته د تروریزم سره مبارزه د اجنډا په سر کې راځي. دریم د امنیت په برخه کې زموږ همکاري د سختدریزي پر ضد ده. ایتوپیا له جدي ګواښونو سره مخامخ ده او په سومالیا کې د افریقایي اتحادیې په ماموریت کې ستاسي د ونډې له امله په الشباب باندې سیمه تنګه شوې ده. د دې ترڅنګ د پرمختګ او اقتصادي ودې مسلې ته هم پام اړول کیږي. د ایتوپیا پلازمینه ادیس ابابا د پراخېدو او ودې په حال کې ده او د تیرو څو کلونو راهیسې د هیواد د اقتصاد په ډګر کې ډیر پرمختګ کړی دی. په موږ باندې په دې ګران دی چې د افریقا د لپاره وخت ځانګړی کړ او د متحده ایالاتو لومړنی برحاله جمهور رئیس ده چې دلته سفر کړی. په عین وخت کې موږ له دغه غواړو چې د تعلیم او تربیه، روغتیا او اقتصاد په برخو کې له موږ سره مرستې لا ډېرې کړي. خو جمهور رئیس اوباما خبرداري ورکوي چې د هغو مسلو په اړه چې دای ارزښتناکې ګڼي یوازې ورته په اشاره بسنه نه کوي. مثلا د بشري حقوقو درناوی چې د ایتوپیا لپاره یو خورا حساسه مسله هم ده، ځکه په دې وروستیو کلونو کې په دې رژیم باندې څو ځلې تورونه لګول شوي دي چې بشري حقوق یې تر پښو لاندې کړي. په دې تورونو کې پر مطبوعاتو باندې کلک بندیزونه او د رژیم د مخالفینو آزار او اذیت هم شامل دي. ایتوپیا ته د جمهور رئیس اوباما په سفر باندې د بشري حقوقو ځینو مدافعینو نیوکه کړې او وايي د صدر اعظم د سالین ځپونکي رژیم د تروریزم په خلاف د مبارزې په ترڅ کې د خپل حکومت مخالفین او ژورنالستان ځپي. جمهور رئیس اوباما ایتوپیا ته په مګدیشو کې د الشباب له خونړۍ بم چونې نه یو ورځ وروسته دغه هیواد له صدر اعظم سره خبرو ته کینی. هغه به د ختیځ افریقا د هیوادونو له مشرانو سره هم د جنوبي سودان په شخړې باندې بحث وکړي. ایتوپیا د جنوبي سودان د روان بحران د حل په هڅو کې هم زموږ سره ستره همکاري کوي. نن لږ موده وروسته به صدر اعظم او زه د سیمې له ډیرو مشرانو سره غونډه وکړو او دې ته به یې وهڅوو چې د جنوبي سودان حکومت او اپوزیسیون جګړه پرېږدي او د سولې په لور وخوځېږي. سپینه ماڼۍ د افریقا په ختیځ کې د توندلارو ډلو لخوا د تاوتریخوالي د مخنیوي په موخه د 40 میلیون ډالرو مرستې اعلان کړی دی. برسېره به د 415 میلیون ډالرو په ارزښت اضافي مرسته د افریقا په لویه وچه کې د روزنې، تجهیز، د ظرفیتونو په لوړولو او د تاوتریخوالي سره په مبارزې ولګول شي. خیسته سعادت لمحې د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگټن. بل خواته سپینې ماڼۍ د سوریې په شمال او عراق کې د داعش او د پی کې کې په نوم باندې د کردي بیلتون غوښتونکو جنګیالیو په وړاندې د ترکیې د پراخې پاملرنې هرکلی کړی دی. د ملي امنیت یو سلاکار چې د جمهور رئیس باراک اوباما سره یې افریقا ته سفر کړی دی، امریکا غږ ته ویلي دي چې ترکیه حق لري په سیمه کې د ترګرو په وړاندې اقدام وکړي او سیمه ییزه متحدین هم باید په ګډه کار وکړي چې د داعش مرکزونه د منځه یوسي. تفصیل په راپور کې وګورئ. د ترکیې صدر اعظم احمد داود اوغلو وایي چې ترکیه په پام کې نه لري چې سوریې ته ځمکني ځواکونه واستوي. هغه زیاته کړه په سوریه او د عراق په شمال کې به د ترکیې هوایي بمبار چې د اسلامي دولت ډلې او د کردستان د کارګرانو ګوند یا پی کې کې وسلوال پر ضد کوي، په سیمه کې به لوبه بدله کړي. د ترکیې صدر اعظم دا څرګندونې نن دوشنبه د ترکیې د حریت ورځپاڼې ته کړې دي. په ورته وخت کې ترکیې متحده ایالاتو ته زرغون چراغ ښودلی چې کولی شي د داعش په وړاندې سوریې ته نږدې یوې هوایي اډې نه بمباریو کې کار واخلي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار بن روز وایي متحده ایالات د داعش په وړاندې د ترکیې د هوایي برید د پریکړې هرکلی کوي او د انقرې سره هم نظر دی چې د کردستان د کارګرانو ګوند یا پی کې کې یو ترهګر سازمان دی. موږ د داعش په وړاندې د ترکیې د پراخې پاملرنې هرکلی کوو او موږ یقینا په سیمه کې خپل بیلابیل متحدین په دې جګړه کې تشویقوو. موږ په حقیقت کې د عراق په شمال کې د کردي حکومت سره هم ښې کاري اړیکې لرو او د خبرو اترو لاره هم خلاصه ده. واشنگټن وایي په دې جګړې کې د ترکیې مداخله د پرله پسې بحثونو او د تیرې اونۍ د ترکیې د سرحدي ښار سروج د برید څخه رامنځته شوی چې 22 کسان پکې ووژل شول. موږ له ډېر وخته د ترکانو سره په تماس کې یو چې د داعش له خوا څخه په ګډ ګواښ باندې بحث وکړو. موږ یو ځل بیا خپله خواشیني او خواخوږي د ترکیې خلکو ته څرګنده کړې ده چې په دې وروستیو کې د ترهګرۍ د بریدونو په ترڅ کې خلک وژل شوي دي. د ترکیې عسکرو نن سرحد ته څیرمه د سوریې په یو کلي هغه کردي جنګیالي په نښه کړي چې د متحده ایالاتو په مشرۍ او مرسته د داعش یاغیانو په وړاندې جنګیږي.
په داسې حال کې چې د څو میاشتو هوایي بریدونو نه وروسته د کردانو ساتندوی قطعې د سوریې په شمال کې یو ښارګوټی د اسلامي دولت د ډلې نه نیولی، دغه کردانو نن دوشنبه د ترکیې په پوځ تور لګوي چې د دوی په مورچلونو باندې د توغندیو بریدونه کړي، خو ترکیه دا تورونه ردوي او وایي د PKK جنګیالي د وروستیو بریدونو په ګډون چې پکې د ترکیې 3 امنیتي ځواکونه ووژل شول، د ترکیې اتباعو په یرغمل نیولو باندې تورن دي. برېښنا عمر خیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبري سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامع جهان را می‌خواهند و صدای آمریکا آن را در هر بخش فراهم می‌سازد. موثق، معتبر و جامع. دا زموږ رسالت ده. او د ښاري ترافیک په اړه یو په زړه پورې راپور لرو. په سړکونو باندې د موټرو د زیاتوالي له امله په مختلفو هیوادونو کې د ترافیک مدیریت یو پیچلی او د لګښتونو نه ډک کار دی. دلته د امریکا متحده ایالاتو د مریلینډ پوهنتون د پرمختللي ترانسپورت په مرکز کې ساينس پوهان او محصلان د لوبو او تقلیدي ټکنالوژۍ نه استفاده کوي چې د چارواکو او کاروباریانو سره د نقلیه وسایطو د تګ راتګ د بدلیدونکو شرایطو په مدیریت کې مرسته ورسره وکړي. پام وکړئ راپور ته. د forbes.com په نامه د آنلاین اقتصادي مجلې کې راغلي دي چې تیر کال د ترافیکو ګڼه ګوڼې امریکایانو ته د 140 میلیارډ ډالرو مستقیم او غیر مستقیم تاوانونه اړولي دي. دغه شمیره تر 2013 کال پورې 180 میلیارډ ډالرو ته لوړېدلی شي. خو د مریلینډ پوهنتون د پرمختللي ترانسپورت په مرکز کې ساينس پوهان هڅه کوي چې د یو داسې سیستم په جوړولو سره دغه لګښت راټیټ کړي چې د ترافیک له مدیرانو، پلان جوړونکو، اطفائیې، پولیس او کاروبار کوونکو سره د لاخه پلان په جوړولو او د عمل په کولو کې مرسته کوي. For every 1 minute that a lane on the په هر دقیقه کې چې د یوې لوی لارې یو لاین یا لیکه تړل کېږي د یوې بلې پیښې د پیښېدلو چانس شاوخوا 3 سلنه لوړیږي. که موږ وکولی شو چې اطفائیه او پولیس صحنې ته حتی له یوې دقیقې نظر ولیږو او هغوی له یوې دقیقې نظر د پیښې ځای پرانیزي، دا هم د ګڼې ګوڼې د کمېدو سره مرسته کوي. د دې مرکز لابراتوار د سړک د غاړې سانسورونو، د موټرو د GPS تجهیزاتو او حتی د شخصي موبایل ټلیفونونو په شمول له مختلفو منابعو نه معلومات راټولوي. من خلک تعقیبول نشو، خو دا ویلی شو چې د سړک په یو برخه کې 50 موټر په یو ساعت کې د 10 مایلو په سرعت تیریږي. د شپېتو په شاوخوا کې محصلان له 10 سافټوونکو سره یو ځای په پرلپسې توګه د ترافیک څارنه کوي، د سرورونو مدیریت کوي او داسې سافټویرونه او وسایل جوړوي چې د نقلیه وسایطو په لار روان او خوندي تګ راتګ کې مرسته کوي. ځینې دغه شمیریز معلومات په تصویري بڼه اړوي چې له اطفائیې او پولیسو سره د وضعیت په اړه د لاخو معلوماتو په لاس راوړلو کې مرسته وکړي. دغه مرکز خپل موندنې د اطفائیې، پولیس، ترانسپورت ریاستونو، ملي ګارد او همداراز پانتونونو او تجارتي ترانسپورتي شرکتونو سره شریکوي. د ګوګل انجن د خپل ترافیکي ویب سایټونو لپاره د دې لابراتوار له معلوماتو نه استفاده کوي. دغه غیر حساس معلومات لا عامه خلکو او هر هغه چا سره شریکيږي چې په لار روان ډول د موټرو په تګ راتګ کې مرسته کول غواړي. زموږ پروګرام تاسو ته وایي چې چاته خبر ورکړل شوی دی چې صحنې ته ورشي او دا چې هغوی په څومره وخت کې هلته ورسېدل، کله ورسېدل، څومره وخت یې هلته تیر کړ، څه وکړل، آیا طبي هلیکوپټر کوز شو، کوم لاینونه تړلي دي او د څومره وخت لپاره تړل شوي. پیک وایي چې وروستی هدف دا دی چې د سړکونو د داسې اشاریو مساعد او فعال سیستم رامنځته شي چې له یوې بلې سره او پر سړکونو له موټرو سره په تماس کې وي. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي. نه یوازې د تلویزیون پر څپو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پاڼې، په ویب سایټ کې د voanews.com/pakto پر پاڼې، په ټوئیټر او د VOA افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. خامخا د نړۍ په زړه پورې پیښو لیدو ته منتظر استئ. زموږ همکار رڼا دورین غورځنګ چمتو کړی دی او په ګډه یې ګورو. امریکا
د مناسوده په مزاحمه لویه لارې کې هیلیو ډرایور له خطر سره مخامخ کړل. لکه څنګه چې تاسو هم وینئ، هیلیو سره د خپل بچیانو په ډیر عادي ډول سره له سړک تیریږي چې اصلا د سړک له غني ګونی څخه هیڅ ډول ډار هم نشته. خو بیا هم یو شمېر موټر د خپل لارې د چپولو په خاطر د یو څه ستونزو سره مخامخ شول. خو په پای کې هیلۍ په سمه توګه له سړک څخه تېرې شوې او نه ډرایورو ته او نه هم هیلیو ته ځاني زیان ورسېده. دا تصویر چې تاسو وینئ دا د لوی لارې د پولیسو د مخفي کمرې له لارې اخیستل شوی دی. چین د شانګهای په ښار کې د نړۍ تر ټولو لوی یو ډول کلچه جوړه شوه چې بیا دا کلچه د 2000 نورو کلچو څخه جوړه شوې وه. دا کلچه چې ورته د بنز نوم هم ورکوي د 25 اشپزانو لخوا په 14 ساعتونو کې جوړه شوې ده. وزن 1380 کیلوګرام دی او 2015 متره اوږدوالی لري. نوموړی کلچه د 500 کیلوګرامو موادو څخه ډکه شوې او د 880 کیلوګرامو وړو څخه پکې استفاده شوې ده. لکه څنګه چې مو یاد کړه 2000 کلچې سره یو ځای کړي او بیا پس له دې نه چې د جوړې هیئت لخوا ارزول شو نو بیا یې نوم د ګینس په کتاب کې ولیکل شو. په پای کې دا کلچې په 3000 کسانو باندې وویشل شوې. بیا بل خو په ارجنټاین کې د هنر یو ډیره په زړه پورې ننداره هم ترسره شوه. دا ننداره چې د بیلابیلو هنرونو څخه جوړه شوې یوه ننداره وه د نړۍ د هرې برخې څخه په سلهاوو خلک لیدلو ته راغلي وو او ترېنه یې خوند واخیست. په دې ننداره کې د پاپیټ لوبې څخه نیولې بیا تر تیاتر او سندرو پورې ټولې پکې ولمانځل شوې. بیا هغې خواته داسې دوکانونه هم جوړ شوي وو چې د نندارې مربوط کالي، نقابونه او کتابونه به یې خرڅول. د نندارې یوه اونۍ دوام وکړ او په پای کې سویډن په دې هیواد کې هم د موټر سایکل ځغلولو یو ډیره په زړه پورې مسابقه ترسره شوه. دې مسابقې ته د نړۍ د هر ګوټ څخه په سلهاوو ګډونوال او نندارچیان دې ځای ته راغلي وو او د دې نه هېرېدونکې مسابقې څخه یې لیدنه وکړه. د مسابقې شرط هم دا و چې هر چا چې به په وځلې د مایلې حلقې څخه تاو شول او بدون له دې نه چې ولویږي نو د لوبې ګټونکی به اعلان شو. خو د لوبې اصلي شرط دا و چې باید لوبغاړي په ټاکل شوي وخت سره ځان د پای ټکي ته ورسوي چې بیا هم دا و چې د فرانسې څخه یو تن وکولی شو چې لومړی، سویډن څخه دوهم او د ایټالیا څخه 3 مقامونه ترلاسه کړي. او په متحده ایالاتو کې د افغانانو د ورزشي لوبو کلنۍ 18مه میله د یکشنبې په ماښام باندې د ورجینیا د فوټبال د منتخب ټیم او د ورجینیا د اریانا باسکټبال ټیم په بری پای ته ورسېده. دا مسابقې چې 3 ورځې دوام وکړو په کاناډا او متحده ایالاتو کې د فوټبال او باسکټبال د مختلفو ټیمونو ترمنځ پکې سیالۍ وشولې. په دې ټیمونو کې د نیویارک، نیوجرسي، میریلینډ، کالیفورنیا، ورجینیا او د واشنگټن ډي سي شاوخوا سیمو ورزشکارانو پکې لوبې ترسره کړې دي. د افغانستان د باسکټبال د ملي ټیم غړي احمد شکیب چې د همدې مسابقو دپاره ورجینیا ایالت ته راغلی ویل داسې نوي لوبغاړي په دې سیالیو کې ولیدل شول چې کولی شي په ملي ټیم کې هم ولوبیږي. 4 هفته بعد 4 اونۍ وروسته په تایلند کې د تایلند سره لوبه کوو چې د جاپان سره د نړیوال کپ د غوراوي د لوبې لپاره تیاری ونیسو. موږ هڅه کوو چې ښه نتیجه واخلو. تیاری مو نیولی دی او د خلکو دعاوې هم غواړو چې په خیر سره بریالي سو. په دې کلنیو مسابقو کې د کالیفورنیا پریمیر فوټبال ټیم او د نیویارک د اریانا په نوم د باسکټبال ټیم 2یم مقامونه وګټل. د افغانستان د فوټبال د ملي ټیم غړی او د پریمیر کالیفورنیا فوټبال ټیم کپټان آرش عاطفي وایي د تیرو څو کالو راهیسې چې په دې مسابقو کې ګډون کوي په متحده ایالاتو کې د افغانانو ترمنځ د فوټبال لوبې د ودې او پرمختګ شاهد دی. فکر کوم چې که دغه امکانات موږ افغانانو ته ورکړو که په هر ځای کې وي خصوصا افغان ځوانانو ته که ورکړل سي هغوی ثابته کړې ده چې استعدادونه لري. فکر کوم دغه ځوانان ډېره ښه لوبه کوي او ډېر عالي فوټبال کوي. د امریکایي ځوانانو په سطحه لوبه کوي. که دغه ځوانان په افغانستان کې د ځوانانو سره یو ځای سي که خدای کول ډېره ښه نتیجه به ورکړي. دا لوبې او مسابقې هر کال ترسره کیږي او په ورجینیا کې د افغان ورزشي فدراسیون مشران وایي د دې سیالیو د ترسره کولو هدف دا دی چې په متحده ایالاتو کې د افغانانو ترمنځ ورزش وده وکړي او د افغانستان د ملي ټیمونو دپاره پکې غوره لوبغاړي وپېژني.
آشنا ټلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښې پر وخت که غواړئ زموږ خبرونه د دوهم ځل لپاره وګورئ که غواړئ د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسو له چاپیریال او ژوندانه سره مستقیمي اړیکې لري نو په یوټیوب کې د آشنا ټلویزیون پاڼې ته ورشئ د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. او د آشنا ټلویزیون خپرونه په همدې سره پای ته رسیږي خو دا چې په افغانستان کې د ټولنیزو رسنیو اونۍ لمانځل کیږي هیله ده چې د فیسبوک ټویټر انسټاګرام او نورو اجتماعي انټرنیټي پاڼو په ګټې او اغیز باندې د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه باندې خپل نظرونه شریک کړي تر څنګ د آشنا رادیو څو شېبې وروسته د افغانستان لپاره خپله خبري خپرونه پیلوي هیله ده ورته غوږ شئ تر بیا په لوی او مهربانه خدای سپارم.